اختر ورځ راروانه ده او خلک قرباني کوي خلکو ته مې دا خواست دی چې تاسو قرباني کوئ خپل منځ کې وکئ د چرګې بچی لال کوئ او خپل منځ کې دا قرباني وکئ تاسو سود خورو نیانو ته خیال وکئ دسې مې چې ټوله قرباني مغر کړي او که چا د یوې نی پوټې اخېستو نو د ټولو تپوس کوه دا مه وایي چې دا د یوې نی پوټې دی او دا د میخې شاکینګی دی او دای بختورګی دی او دا بیا د ماما زوی د ورکړو د ماما زوی د خدای د ماما د دوی کور راکړه قرباني دې غر کېږي منیان ځان څه شریکوئ ولې چې دوی د خلکو نه ګیري خرئ او ما باری خلکو څه قربانیانې کوئ خپل منځ کې دا قرباني وکئ او ښه په سړیتوب یې وکئ او ټوله قرباني خلکو له ورکئ په پرجونو کې مکدی ای بېغیرته خلکه قرباني وکئ نو په پرجونو کې کېدئ او چې بیا څښا شي یا د ګلمکۍ که ورکه او دا د ګلمرجانې که ورکه خدای دې کور په دغه قربانۍ وران